د بلوچستان د ضلع بارکان اوسیدونکی خان محمد مرای د ده کور ودانه او پنځه ماشومان د راخوشي کېدو وروسته و خبری رسنیو ته وویل چې د بارکان د اجکوټ له سیمې څخه چې کوم مړي ترلاسه شوي دي په هغه کې د ده دوه زامن محمد نواز او عبدالقادر شامل دي. د وژل سوي ښځې له پېژندګلوي نه ده سوې. د تور ولګوي چې د صوبایي وزیر سردار عبدالرحمن کتران درې شخصي زندانونه دي. خان محمد مرایوی دوی له 2009 څخه په دغه شخصي جیل کې وو او له ده سره مزدوري کوله او بیا پر خپل زوی انعام باندې کیسې جوړ کړي او عادت یې وویل چې د ده په ضد باندې ګواهي ورکړه. یک جیل کوئټه سلیم کمپلیکسن سردار عبدالرحمن کی گھر ہے. یو شخصي جیل د کوټې په سلیم کمپلیکس سیمه کې د سردار عبدالرحمن کور کې دی. هغې ته تاله لګول شوې ده. دویم د بارکان په حاجي کوټ کې دی. دلته ښځې دننه او نارینه بهر تړل کیږي. او دریم د بغاوي تم نړۍ کې هم شخصي زندان دی. دلته غر دی د اوبو چینه ده. اوس هم زما د کورنۍ غړي یو څه وخت دپاره هلته بندیان کړی شوي وو. په بلوچستان کې د بشري حقوق سازمان او مدني ټولنې د شخصي زندانونو د عدالتي پلټونو غوښتنه کوي. نجی جیلونه دي دا لیکن دغه یوه واقعه سي ده دا اوس ښکاره سوه. دغه نجی جیلونه ختم کړي عدالت خپله یوه کمیټۍ جوړه کړي په ګردو ډسټرکو کې یې واستوي که هر څومره بااثره سړی باید یې هغه ونیسي او هغه ته سزا ورکړ. د بلوچستان اسمبلۍ د مخالفې ډلې د بي ان پي منګل پارلماني مشر نصیر احمد شوانی وایي بلوچستان ګرد سیاسي پارټیان د دې مزمت کړی دي. پرون بلوچستان اسمبلی کې موږ دغه وایلو چې باید د دې په یوه جوډیشل انکوایري شي چې څوک قصوروار دی هغه باید انصاف په کټهري کې راځي. د بلوچستان د کورونو چارو صوبایي وزیر ضیا لانګو وویل چې ځینې سیاسي ګوندونه د بارکان پر پیښه باندې سیاست کوي. د وویل چې د تحقیقاتو لپاره دوی جوینټ انویسټیګیشن ټیم پرانستی دی. ضیا لانګو وویل چې ما د هیچا هم شخصي زندان نه دی لیدلی. صوبایي وزیر مواصلات سردار عبدالرحمن دغه تورونه رد کړي او ویلي دي چې د هیڅ یو شخصي جیل نه لري. له دغې پیښې وروسته صوبایي وزیر عبدالرحمن کتران نیول سوی دی چې د پولیسو کرایم برانچ سپیشل انویسټیګیشن ټیم له ده څخه پلټنې کوي. د لیویزو کویک ریسپانس فورس رسالدار میجر شیرمحمد مری وویل چې یو ماشومې له دوکۍ څخه او نور بیا د بارکان او د ډیره بوکټي له سره د پولې څخه د پټو شبکو د معلوماتو پر بنسټ باندې د امنیت په خبره چې جنایتکاران تښتېدلي دي. حامد سمسور، وی او ای ډیوه، کوټه.